پر طالبانو د ایمال ولی خان تازه گزار او د جنرال مبین خبرګون وای د خپل ولسوالۍ څوکۍ نشي ګټلای او موږ ته د ټاکنو پیغور راکوي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د خبر پښتونخوا لپاره د عوامي نېشنل ګوند مشر ایمال ولی خان جیونو سره د مرکې پر مهال ویلي افغانستان کې د طالبانو حکومت د ټوپک په زور راغلی. حقیقي نه دی نه یې مني او د طالبانو حکومت د یوې ولکه کوونکي او نیواکګر ډلې مثال لري. هغه ویلي که طالبان ځان ریښتینی ګڼي او ادعا کوي چې ملت دوی سره دی نو ټاکنې دي وکړي او د ولس رایې دي واخلي. نوموړي د تحریک طالبان په اړه ویلي تحریک طالبان پاکستان او تحریک طالبان افغانستان دواړه یو دي. ایمال ولی خان په دغې مرکه کې ویلي د پاکستان تحلیل د افغان طالبانو پر وړاندې غلط ثابت شو. دوی د هماغه پخواني طالبانو په فکر کې و چې د دوی هره خبره به مني. هغه د خپلو خبرو په یوه برخه کې ویلي دي چې څوک چې پاکستان ته راځي نو په ویزا او پاسپورټ دې راشي. خو تر دې وړاندې کله چې د پاکستان حکومت د بې اسناده بهرنیانو د ایستلو خبره وکړه ایمال ولی خان ورسره مخالفت ښودلی و او ویلي و چې افغان کډوال د ناسمو موخو لپاره کارول کېږي او افغان کډوالو ته دې د اساسي قانون په چوکاټ کې د ژوند کولو حق ورکړل شي. جنرال مبین یې په غبرګون کې لیکلي ته نرشه د 400 څوکۍ وګټه، ته نرشه د محکومې خاورې حقوق واخله، ته نرشه په اشنغر کې ټاکنې وګټه، ته نرشه ځان د تور پنجاب له غلامۍ څخه آزاد کړه، تا څوک په 400 کې نه پرېږدي او ته اوس د هغه اتلانو په نظام خبرې کوي چې د تن په وینو یې سرې لښکرې ستا پلار امریکا او ناټو ماته کړه. د ټوپک په زور راغلو اتلانو ته ستا په شان دمتوب نه ورځي، که نه نو موږ به هم په ډولونو راغلي وای. ته په دمتوب حکومت ګټه او زه یې د تورې په زور ګورو چې تاریخ چاته اتل او چاته ډم وایي. ګورو چې ته به څنګه حکومت ته برسېږي، ځان به له غلامۍ آزادوي او موږ په یوه پیړۍ د ټوپک په زور درې امپراتورۍ نسکورې کړې. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.